أو صلاة الناس على الميت صلاة زمني صفات كوال دا مشروع دي زمني صفات او د جمدي باندې کې دا په ما کې د جمدي صفات کول دا په ما کې دا ممنوع دي او د مړي مشروع دي د مړي صفاتونه او کا ورپسې تمام به قال حدثنا وقال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد العزيز بن سهيل قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول أنه بجنازة فأثنوا عليها فأثنوا عليها خيرا النبي تعقب فرمى وجبت وجبت له الجنة ثم مروا بأخرى جنازة مؤنث تسليم كخليق جنازة لما المؤنث ذكر أخراوي فأثنوا عليها شرا فقال النبي صلى الله عليه وسلم وجبت اذكر مولانا سيدنا في بيكوا ترجمة الباب باب الصلاة على الميت لفظ ذكر شو دا خیر او دا شر تخفیف پکې ونه پیږي په خبره لیکن حدیث کې سره دي اذكروا محاسن موتا اذكروا وكفوا عن مساويه اذكروا محاسن موتاكم خصفتنا ذکر کې وكفوا عن مساويهم ذکر کوي اغینا حرمت نه معلومه هغه محمول په شفقت باندې فمن ولې جګړه ورسره بچي وارثان دا د پیغمبر مخکې شر لفظ استعمال کړی دی او په دې انکار نه دی هذا اثنيتم عليه شر وجبت له نو چې کوم ځای کې راځي کوفو عن مساويه په ځما محمول دی مولانا صاحب شفقتا جګړه ورسره وي دا او دوی یو خبره تکو دیمه وره نور خپل تطبیق کې راځو د دې د هغې ناس کې فرق دی دلته صرف دا دی چې دا سړی ښه دی یا بد دی بس او هغه د هغه اوصاف ذمیمه ذکر کول دي هغه ذکر کول هسې ویلي دي چې ښه دی که بد دی خو اوصاف ذمیمه به ذکر کول کوم علما لیکي وایي چې د چا عقاید یا اعمال یا بدعات مروج یا اعمال سیئه نو د هغه بد ووایي چې خلک د هغه د معتقداتو باطلونه د هغه د بدعاتونه او د هغه د ګندو اعمالو نه تجرب وکړي مونږ د الله غلام محمد عقیده ذکر کړو خلک به داسې ساتي د خوارج معتزله او د دې مشرانو چې موږ ذکر کړو خلک به داسې ساتي مخکې دا نو دا دی مطلقا ثنا د شر ممنوع نشوه دا د ذکر پکې راغلی مطلقا ثنا د شر ممنوع نشوه ذکر پکې راغلی دا یو مسله اوس به مولانا صاحب یو بله خبره وکړو چې دا ثنا د خیر فایده رسوي او ثنا د شر فایده رسوي د دې څه مطلب دی نو علما لیکي وایي که د واقع سره مطابق به نو فایده رسوي او که د واقع سره مطابق نه وه لکه یو سړی ښه سړی نه دی او خلک وایي دا ښه سړی یا یو سړی خراب سړی نه دی او خلک وایي خراب سړی دی نو بیا څه بیا فایده رسوي او که نشته رسوي بعض علما وایي بیا فایده نه رسوي دا هله چې واقع سره مطابق وي ثنا بالخیر او ثنا بالشر فایده رسوي او چې واقع سره مطابق نه نو فایده نه رسوي بعض علما لیکن جماهیر سره چې کله واقع سره مطابق نه بیا فایده رسوي چې واقع سره وي مطابق نو بیا د فایدې څه مطلب بیا خاصه خسارې نه پوهېږم په خبره چې هغه خسارې او خلک وایي دا خسارې دی نو رسانه څه پیدا دی بیا هغه ته د خپل نیک عمل د برکت نه هسې به څه فایده رسي نو دا فایده کله رسېږي مولانا صاحب بیا به صحیح کہ در فیض واقعی سر مطابق دیو کہ مطابق بھی خواہ اشد داغل پارا نیکی دا اور اشد داغل پارا دی نو دیو حدیث سر تلیکا ابن علی پر کامل کی ذکر اذا سرینو عبداللہ ابن عمر روایت سند ورطور رسول دخا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت دی ابن علی پر کامل کی عن النبي صلى الله عليه وسلم ذا حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن العبد سيرزق
دې دواړه مراد دي سيرزق الثناء والستر والحب من الناس دا فائدہ ملے الثناء والستر والحب من الناس حتى تقول الحفظة غاية خلق بدل حديث حتى تقول الحفظة كرام الكاتبين إذا خلق صفات يغي سوي ربنا إنك تعلم ربنا حتى تقول الحفظة ربنا إنك تعلم وتعلم غير ما يقولون ربنا إنك تعلم وتعلم غير ما يقولون بيجي سوية رفضك مشتا ربنا إنك تعلم وتعلم غير ما يقولون فيقول الله سوي أشهدكم ويقول أشهدكم أني قد غفرت له ما لا يعلمون ويقول أشهدكم أني قد غفرت له ketika budi tepat tadi tahu kamu guna dipakai budi tepat tadi tahu akan kamu guna di nampak أشهدكم أني قد غفرت له ما لا يعلمون وقبلت شهادتهم على ما يقولون وقبلت شهادتهم على ما يقولون ذبح حوالة كم di mutawali Maulana Zakaria rahmatullah alaih غالبا هو جلد او التسوى هو او يسافر هو جلد او التسوى هو او يسافر berbeda rasanya itu istana beda rasanya والبسيط مولانا فقال عمر بن الخطاب ما وجبت قال هذا أصيتم عليه خيرا فوجبته الجنة وهذا أصيتم عليه شرا فوجبته النار أنتم شهداء الله في الأرض وبه قال حدثنا عفان بن يوم ذلك أسي خلق يا ذكر عليه الذي فرتم كبده ولا جنات ولا جنة لفظ الشهداء وهذه لفظ الشهادة أو شهادة دي دولنا وكذا ساري دي تدي هنا نيمان تدي نيكي مان نبي يوم منافق يا يوم خراب ساري أو قال في هذا العهد تعريف كل شيء على شهادة على سورة على قليل حدثنا داود بن ابي الفرات عن عبد الله بن بريدة عن ابي الاسود قال قدمت المدينة وقد وقع بها مرض فجلست الى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فمرت به جنازة فحزن على صاحبها خيرا فقال عمر وجبت الرجل بأخرى فحزن على صاحبها خيرا فقال وجبت الرجل بالصالحة فحزن على صاحبها خيرا فقال وجبت فقال عمر وجبت وما وجبت يا امير المؤمنين قال قلت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ايما مسلم شهد له 4 من خير دخله الله الجنة فقلنا وثلاثة قال وثلاثة فقلنا واثنان قال وشهد ثم لم نسأله عن الواحد أو ما جاء في هذا من قبل وقول الله تعالى كفرنا لا ما يخبر فيها الميت خبرنا مراد مرقنا بس برزخ مراد وجوزيات الغالب من خلق خبر في خطي لك خبر في الغربشين مياني وكل كبار حيوانات وكل دويمرا يوارد عذاب در تنعيم ممضي تنعيم وعذاب دوار وعذاب ولا ذكر كو تنعيم ذكر كي يو غالب عذاب ولا غالب دي جگہ کافران ونمتے فاسقان مسلمانان ونمتے او متنعيم صرف مسلمان صالحين ونمتے دویمرا دا عذاب كده رضا ابدا كده بلد تنعيم دفع دا منظرت اوناوی دا جلد منظرت فعادنا دگر تاسیس ہوگا ماذا تمخ كبيري وتقريب مدرك إذا وهمون راضي إذا عذاب شال دي نماوي في معتدلة ويروح لدي جسد لانال أو زمن دهر السنة والجماعة أيما وأربعة كل ويروح جسد دفع وزن كسوك عذاب روح لدي دار معتدلة عقيدة نعم دهر السنة والجماعة دوار لدي فبأسوان كي كده عذاب متفجر دغل دي جسد لجسد مخور شوه یا جسد کو مقبول با حیواناتو
په خېټو کې پروت دی. نو ما هغې تفصیل درته ویلی دی. یو کوټې غوندې چې ما درته ویل څنګه ما بیا انسان وجود د دوه څیزونو نه جوړ دی. یو د انسان د جسم د جسد، یو د روح دی. په دنیا کې جسد اصل د روح تابع دی. چې څومره تنعیم او خوشحالي وي اولا و بدات جسد له ورځي او ثانیا روح له ورځي. ګوره زه خو ډوډۍ جسد له خولې کې ورکوم، روح ورسره خوشحالېږي او غټېږي. او زه ضربه جسد له ورکوم، روح نه ورکوم، روح ورسره دردېږي. دا قانون دی. دنیا کې چې څومره معاملات دي هغه جسد سره دي اولا و بدات، او روح سره دي ثانیا و بالعرض. ما ته روح نه ښکاري، تنعیم دی او که تعذیب دی او که هر څه دی، روح جسد لري اولا و بدات، روح ثانیا. او چې کوم وخت کې سړی مړ شي او برزخ ته ورسېږي نو بیا معامله راوړي شي. بیا ټول تنعیم او تعظیم روح لري اولا و بالذات او جسد لري ثانیا و بالعرض. یا ایتها النفس ارجعي الى ربك راضیة، پورا نفس خطاب کوي، راضیة او مرضیة، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. خاص اوس به راشو دویمې فضا په دې پوه شوې. او چې کله سړی حشر کې بیا پاسې قیامت فرض، نو بیا دواړو له تنعیم اولا و بالذات دی، او دواړو له بیا د تعظیم اولا و بالذات دی. دا یو تمهید شو. دویم تمهید دا د مولانا صاحب چې د روح او د جسد چې کله مړ شي دا روح کوم ځای پروت دی؟ نو د کافرانو روح خو په سجین کې پروت دی، او د مسلمانانو روح په علیین کې وي، د عامو مؤمنان او د شهداو او د انبیاء روح په جنت کې وي. ارواح الشهداء في جوف طير خضر لها عناذير معلقة تحت العرش تسرح من الجنة حيث شاء. لیکن د دې روح او د جسد یو بل سره مکمل تعلق دی. د روح او د جسد یو بل سره مکمل تعلق دی. لکه شمس کم ځای کې دی او ځمکه کم ځای کې ده، او د شمس د دې ځمکې سره چې په کوم ځای نور لګي پوره تعلق دی. کوم اثرات چې د نور سره په ځمکه کې موجود دي، رڼا او حرارت وغیره، دغه رنګې د روح او د جسد تعلق دی. که دا جسد دا خورې دی خو ذرات الله ته معلوم دي، د هغې سره تعلق دی. او که دا جسد د کب یا د زمري د وجود حصه ګرځېدلې ده، نو د زمري او د کب یو اجزای اصلیه دي، یو اجزای معقوله دي. که د انسان دا اندامونه دا اجزای معقوله دي، نو دې ته باقاعده تنعیم او تعذیب ملاویږي. د کب هغه او د زمري هغه خپل اجزا پرې نه خبرېږي. د هغې مثال مې درکړی و، ماشوم د مور په غېږ کې وي او دا ماشوم کله خاندي او کله وژاړي ویرېږي، نږدې دی ورسره، لیکن هغه باندې یره او خوشحالي تېرېږي او مور ته یې سم نه ده خبره. یا دوه تصور دي یو بل سره جفت دي، یو خوب ویني بل بل خوب ویني، یو د یو نه نه دی خبر، بل د بل نه نه دی خبر، یو د خوشحالۍ ویني خاندي په خوب کې، بل د غم ویني خولې پرې مات نه شي. دغه رنګې الله په دې لکه اوبو ته وګوره، بینهما برزخ او واګه د یو بل نه جدا کړي دي. دغه رنګې د دې زمري چې خپل کوم اصلي اجزا دي، نو هغې ته هېڅ تنعیم او تعذیب خبرېږي امتحان. او چې کوم دا د انسان دا اندامونه د هغه جوز ګرځېدلې وایه، نو هغه که د هغه په وجود کې وي او که د هغه نه بعد اندامونه او د سماتې په شکل کې پوتې دي، ټول الله ته معلوم دي. نو د هغې روح هغې سره مکمل تعلق دی. دواړو ته عذاب ملاویږي، روح ته اولا او د بدن اجزاو ته ثانیا خورې شوي دي، هېڅ خبره نشته. اوبو کې دي ختم شوي وي، الله ته معلوم دي. یا هغې ته تنعیم اولا و بالذات او دې ته تنعیم ثانیا و بالعرض. او د روح او د جسد تعلق شته. د باندې د روح او د جسد تعلق قوي وي. دنیا کې ته ګوره په کوم ځای باندې نوکاره لګې ډېر خوږي، په باندې په دې پونده چې لګې نو زه ډېر نه خوږېږي. چې کوم ځای ته وینه زر رسېږي نو هلته د روح تعلق زیات دي، کوم ځای ته چې وینه کمه رسېږي د روح تعلق کم وي. اوس نوک دی، هغې باندې نوکاره لګواړه خوږېږي، روح پکې دی غټېږي. ویښته پرې کوه خوږېږي نه، روح پکې دی غټېږي، خو د روح تعلق ضعیف دی پکې. نو دغه رنګې د باندې انسان د روح او د بدن تعلق وي. نو د چا چې تعلق کمزوري نو بدن خوري شي، د چا تعلق مضبوطي نو زر خوري کېږي، نه لږ بس خوري شي.
د چا ډېر مضبوط یو خوري کېږي انبیاء وجودونه شو د چا دونه مضبوط تعلق چې دنیوي احکام پې مرتبي په شان د جمدي لکه د پیغمبر بیبي په نکاح نشي اخیستي چې جمدي څنګه نه لري دا هغه مال نه تقسیمېږي په میراث کې لکه جمدي چې څنګه تقسیمېږي دا د روح او د بدن تعلقات نو دا هېڅ بعیده خبره نه ده چې د روح او بدن خورې شو بالکل د روح په ذریعه د بدن دا خورې مدراک کړي لکه زموږ د بدن په دنیا کې چې موږ څه کوو د روح مدرک دی که نه د بدن خو اصل معاملات بدن سره انسانیان روح سره دغه رنګې که دا وجود د انسان خورې دی او روح اصل ادراک کوي او د هغې په واسطه دا بدن چې د خورې که نه یصیح صیحة څوک یادوي مړه یادوي دې چغې وایي موږ پرې نه پوهېږو او هغه روح ته غذار ورکوي چغه روح هم یو دی دلته دواړه چغې وایي نه پوه شئ په خبره نو دې باندې څه خاص اشکال نشته قرآن کې الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت هسې تاسو نو تاسو ظالمان نو څوک مراد دي کافران کړي والملائکة باسطوا أيديهم يقول لهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون نن به تاسو ته عذاب ملاویږي دا د جسد یادې که روح یادې جسد ته ځکه جسد ته وي راوباسه جسد ته وي اليوم تجزون الحمدلله هو الهوان او هم رفق ته وي هوان عذاب ته مراد دی سنعذبهم مرتين ثم يربان دبل عذابونه مراد هم ارواح نه یادې دا خلک یادې یعنی د روح په ذریعه د خودبي عذاب دی ورپسې شه وحاق بآل فرعون سوء العذاب وایه کنه آل فرعون سوء دا ارواح آل فرعون وي که آل فرعون وي دوی ته عذاب روح کې غواړو خلاف نشته هغه نه یادوي روح کې غواړو خلاف نشته نه یادوي بدن یادوي النار یعرضون علیها غدوا وعشیا نو که ته وایې چې د دې نه مراد ده قبر عذاب نه دی د آخرت عذاب دی ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون آخرت واحد هذا قبر عذاب دی ورپسې مولانا وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن حمد بن مسعد بن سعيد عن سعد بن عبيد عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أقعد المؤمن في قبره وجه ترسو ظاهر متبادل حقیقت و اخلی مجاز ولی اخلی اذا اقعد المؤمن لدى بدن مراد قبر کے دیر پروتے روحے نہ ورپسے کیا ودیا ثم شهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله فذلك قوله يثبت الله الذين امنوا بالقول ثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو قال حدثنا شعبة بن الله الذين امنوا ومتاثر مؤمنا ومن جسد تاوي وفي الآخرة مؤمن روحه في الآخرة الذي شبه ولا يشدد الله الذين آمنوا في عذاب القبر وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن صالح قال حدثني نافع عن ابن عمر أخبره قال إذ رأى النبي صلى الله عليه وسلم على أهل القريب فقال وجدتم ما وعد ربكم حقا فقيل وهذا الذي جسد في غفر مبارك روحه وتلاقى لغنا مخاطبة كل شوالها فالسفر مخاطبة كل شوال بدن لا قال ما انتم باسمع منه ولكن لا يجيبون وبه قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا جواب نشي كل استاد دي واوري عن هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت انما قال النبي صلى الله عليه وسلم انما كنت اقول لهم حق وقد قال الله انك لا تسمع الموتى لازم معنا ولا يخليها وبه قال حدثنا عبد قال اخبرني ابي منصور قال سمعت ونفع عن ابي منصور عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم ان يهوديه دخلت عليها فذكرت عذاب القبر فقالت لها اعاذك الله من عذاب القبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عذاب البرزخ ولنبي رسول الله تعبير قبر کے خدا بدن پروتیا فسالت عائشه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عذاب القبر فقالت نعم عذاب الحق نعم عذاب القبر حق قالت عائشه وما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلاه الا تعوذ من عذاب القبر اور اذا خبر عائشه ذا انكار من ذا فضراله نبي جهل بيوها زاد منذ عذاب القبر حق وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابراهيم قال اخبرنا
شهاب عن عروة بن الزبير أنه سمع أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها وهم تقول قام رسول الله صلى الله عليه وسلم خطيبا فذكر من القبر الذي ينتظر فيها المرء فلما ذكر ذلك رد المسلم حجته. وبه قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه حدثهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن العبد إذا وضع في قبره بدن وتولى عنه الذي عبدنا كل عبد مركبت بدن أو ذلوك طوينا وتولى عنه أصحابه إنه لا يسمع إنه عبد أولي شبها أنه ملكان فيقعدان ويقول لرجل لمحمد صلى الله عليه وسلم فأما المؤمن فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله فيقال له انظر إلى مقعدك من النار قد أبدلك الله به مقعدا من الجنة فيراهما جميعا قال قد ذكر لنا أنه يفسح له في قبره ثم رجع إلى قال واما المنافق والكافر فيقال له ما كنت تقول في هذا الرجل فيقول لا ادري كنت اقول ما يقول الناس ويقال لا تريد ولا تريد من حديث طلبة ما يبيح ضيحة يسمعها من يديه باب التعوذ من عذاب القبر. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة قال حدثني عمرو بن جحيفة عن ابي عن البراء بن عازب عن ابي ايوب رضي الله تعالى عنه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم وقد وجبت الشمس فسمع صوتا فقال يهود تعذوا في قبورها وقال النضر اخبرنا شعبة قال حدثنا عمرو قال سمعت عن ابي ايوب عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا معاذ قال حدثنا وهيب قال حدثني بن خالد بن سعيد بن العاصي انها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ويعوذ من عذاب القبر. وبه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. باب عذاب القبر من الغيبة والقول. وبه قال حدثنا عذاب القبر ظاهرية اسباب تابوك حسب نوع بيرها. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير بن عمرو مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال مر النبي صلى الله عليه وسلم على قبر فقال انهما لا يعذبان يوم يعذبان من كبير ثم قال بلى اما احدهما فكان يستتر بقوله قال ثم اخذه مترقا فكسره بسنين ثم قد كل واحد منهما على قبر ثم قال لعله يخفف عنهما ما لم يمسا باب الميت يعرض عليه مقعده بالغداة والعشي. وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان احدكم اذا ما طول عليه مقعده بالغداة والعشي كان من الجنة ومن اهل الجنة ومقعده من اهل الجنة شرط كذاك فرق راجعا وان كان من اهل النار فمن اهل النار فيقال هذا مقعد قد حتى يبعث الله يوم القيامة. باب كلام الميت على الجنازة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن سعيد بن ابي سعيد عن ابي انه سمع ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه كلام حاليا لما بكنا حاليا بالكل قول يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رجع من جنازه فلا رجال ولا يقيم وان كان صالحا قد قالت قدموني وان كان غير صالحا قالت يا ويلها يذهبون بها يتوفونها كل شيء من الانسان ولو سمع الانسان ورسولنا فهما قيل في اولاد المؤمنين بزرار المؤمن المسلمين كخبرك لذا كان يا ذا لما كذا شابه. وقال ابو هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال له ثلاثه من الولد الكبير والغلام كان له حجاب وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابو هريره عن عبد العزيز بن زهير عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن الناس مسلم يموت له ثلاثه لم يبلغ الحنث الا ادخله الله جنه من رحمته اياهم. وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن ابي بن ثابت انه سمع البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما قال لما توفي ابراهيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتلا سمعت رقم شبه شابه إن له مرجعا في الجنة أو مقيدة ذوك بحقيقة بيكون محمولين ما بينو بعض أعمال الدنيا تكميل الله بجنة كيف أو قيل في أولاد المشركين. وإن قال حدثنا حبان موسى قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن أبي بن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أولاد المشركين فقال الله يسألهم ما لم يكن مؤمنين. كتاب العلم البخاري إلى كتاب الإيمان وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا سعيد بن الزهري قال أخبرنا قوم يزيد النسي وأنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن ثلاث
لسانه كمثل البهيمة تنتج البهيمة أن ترى فيها جزعها باب وبه ياخذ معك باب فصل لي لكن ده بقى ترجمة الباب كده ما باب السلوك في عذاب القبر سمعوا ده عذاب القبر أقسام ده تخيل قال يوم كان بركان باب سلوك في عذاب القبر وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جرير بن حاتم قال حدثنا ابو هريره ان سمعت بن جندب رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلى صلاه فاقبل علينا بوجهه قال راى منكم الليل رؤيا قال فان راى احد قبلها فيقول ما شاء الله فسالنا يوم يقول تعبير بولو يستوى شابتي قال من راى منكم احد رؤيا قال لا قال لكن رايت ليله رجلا ياتيني فقال بيدينا أخرجني إلى أرض مقدسة بينهم ورجل قائم بيده قال قوم مقدسة إلى شعب المكة أزي وفاك المكة يوصل جالس ورجل قائم ولا وفلاست قائم قال أصحابنا عن موسى في كمراوي لنا نقل موسى ابن إسماعيل قائم بيده كلوب من حديد الأصفني كلوب بيجنه تاسك كاغا أصفني تيرا قد يدخل داخله بدي قائم ودي كلوب درب وخبيد لقائد الشيخ وخبيك حتى يبلغ وبير الصوت ذا كلوب قفاصر تدتا ذا وخبيك ولا أشكب تصدق قول بير الصوت ثم يفعل بشقه الآخر فلسر بلا شلقه ويلتئم إذا قل به ولو جلال فيه وجوه شبه نبيا به ولا فكذا كالجوك ورقه أو ذا صوت شاكو أو ذا شرط به ولا ورصه فيعود مثل فيوم إشلو بالمجوريده بالمشلو بالمجوريده وقلت ما هذا؟ قال انت نقضاء فانطلقنا حتى أتينا على رجل يوصل إملاسته على قفاه استنستا أو يقول صديق قائم على رأسه عند رأسه فأصبحني ولا بفهر أو صخرة خرج في جوا ويشتهو الشيب والقوم بلسانه فإذا ضربت القائم بقوشته لإملاس شريرا تتهدها قبطا بيدكانه هذا قائم بلار بكاري بسجراوي أخري ننبرا تدل حتى يلتا إما بيا بيسانجو شو وعاد رأسه كما هو نعود قائم لإملاس دوبارا وضربه قلت دق شلبي وسنقو من هذا؟ قال انت فانطلقنا لا يوسوريه مثل التنور عليه ضيق واسفل واسع او نادي فكور بليده فاذا اقتربت الى قرب يديك صرنا بالانبار ورسيلا لا خالق وفكر وجدشو حتى قريب جبار درو ورزيگي او چې قرب خمیدت تک ساکن شو دی بلان دلار فديك السريه وخدي بربر فقلت ما هذا؟ قال انطلق فانطلقنا حتى اتينا على نهر دقوني تدويل نهر فديك يوصلي ولاعه أو على وصف جانب نهر يوصل قال يزيد بن هارون وابن جرير على شرط النهر مطلب دي غاري يوصل مخي كان يبراتو متوجه بشو على صليك بنهر كيو أو دا نهر دوينو أو ويني خود كيدل بالروايات كرادي خان فإذا أراد كده دنكم سريد أغاب إرادو في بارلوزي نؤبو ويشتي سري فكاني بديخلقه ندون بدكاني نورو كي واپس بيكو أغوه ولا لنحيث كان في كم ديو ميستر وفصل وجعل كل ما جاء ليخرج رما فيه بحجر فيرجع كما كان فقلت من ما هذا؟ قال انطلق فانطلقنا حتى اتينا يوباقشيتا شنا فيها شجرة عظيمة فيحدك عليك يوشيخ او ما شمان فاذا رجل قريب لشجرنا يوبلسع يومك الى تنقور جبالوية فاستعينا بي في الشجرة وادخلني دار النب القدر احسن وافضل منها فيها رجال شيوخ بلاغان زوانان وخذي او سبيان ثم اخرجاني منها فاستعينا بي الشجرة بلغ في جولم داخلي كم دار نجي احسن وافضل فيها شيوخ وشباب قلت توبت ماني اذا كان مراك دون اشباه فاخبرني عما رايت قال نعم اما الذي رايته يشق شدقه ذاك الزاد اخذ الرجل يحدث بالكذب يا بالكذبه ونقل كي اذا حتى تبلغ الافاق فيقول دارون بين نقل سدا وتمنى فيصنع به الى يوم القيامه الى سماع المسلم عذاب القبر لا يوقفه والذي رايته يشتق راسه ورجل علمه الله القران فنام عنه بالليل وعمل بذرة النكير محل ذي دماغ
سر کې پروتي يفعل به الى يوم القيامه او کله چې زړه محل د علم دی نو اندامونه د ادراک او تلفظ په خله او قتل د نظر په کوم ځای کې دی لکه په دې سر کې دی اورېدل په غوږو والذي رايته بالنقب هم الزنات جناکار سړي خدي دي هلته بربند راځي والذي رايته بالنهر آكل الربا دلته سود ورو دي خوري ویلو کې وای والشيخ الذي في اصل شجره ابراهيم والصبيان حوله فاولاد الناس يعني ما ویل دا حدیث به بالکل ویلو والذي يوقد النار ما نبغى الدهور دار الاولى التي دخلت دار طعامهم من الجود واما هذه الدار الجوادود جبريل دا ميكائيل فارفع راسك فرفعت راسي فاذا فوقي مثل السحاب قال ذلك منزلك الثاني فقلت دعاني ادخل منزلي قال انه بقي لك عمر تاكل كل ولو استكملت الذي پورا کړی وي ته اوس ورغلی وي پر بس یې شاه باور دی یو مې اسنایي دا په اختیار کې نه دی دا ټول دروازه ده نو امام بخاری دا باب ولې ذکر کوي هغه دا چې سبب په اختیار کې دی سبب دا چې الله نسوار او چې الله دا ټول دروازه ده یا که څوک پکې مړ شو نو دا د بهتري صفت په ټول چې کوم مسلمان د ټول مړ شو کنه أبي قال حدثنا معل بن راشد قال حدثنا وهب بن هشام عن أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال دخلت على أبي بكر فقال لي كم كفنتم النبي صلى الله عليه وسلم قال في ثلاثة أقوام من سحولية النبي صلى الله عليه وسلم وقال في أي يوم توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت يوم الاثنين قال ما أي يوم هذا قالت يوم الاثنين قال أدعو بما بين يومين الليل فنظر إلى ثوب عليه كان يورد به بماری تیرے دلانا جاما رتغ اثر دا زعفران بدوین دے جاما فقال يغسل ثوبي هذا وزير عليه ثوبي بدا زمنا وجمدے لائق دی بنوی دا مدینہ انما ہوا دل محلت دا جاما ملک سات تربیہ بخوری شیان ألم يدعو حتى أمسى من ليلة سلطة يعود من قبل أن يصبح أو موت الفجار بغتة امسا دا شفینو خدا زوال نفس اطلاق دا امساکیگی شابتے به قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر قال شباب الفجاءة رحمة للمؤمن قالوا بچي وأخذت أسف للكافرين ترمذي مشكات كده بين الحوالي مية شاب تقدر عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها وأن رجل قال للنبي صلى الله عليه وسلم إنه يؤتي نفوذ لدى نفسها ويظنها لو تكلم تصدق فهلها أجر تصدقت عنها قال نعم فهو جاء في قبر النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما فأخبره وأخبرت الرجل أخبره إلى جعلت له قبرا وقبرته دفنته كفاة تقاتل تكون نبيها أحياء وتذكر نبيها أموات به قال حدثنا إسماعيل قال حدثني سليمان عن هشام قال وحدثني محمد بن خالد قال حدثنا أبو مروان يحيى بن أبي زكريا عن هشام بن عمرو عن عائشة رضي الله تعالى عنها وقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعذر بمرضه أين أنا اليوم أين أنا غدا انتقاما لعائشة رضي الله تعالى عنها فلما كان يوم قبضه الله بين السحر ونحره ودفن في بيته فبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عمر عن هلال عن عروة بیمارے تکلیف کا کم دیتے ہیں روما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يكن منه لعنه الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا لولا ذلك امرت قبره غير انه خشي او خشي ان يتخذ مطلب الى عائشہ پر کوٹا کی وہاں وعن هلال قال كان عروة بن الزبير ولم يولد وجه ما مجد ما شبه كلية قوضي شبه لمو يا أبا عمر ما فعلن قبل قال هذا التقرير قال حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو بكر وعن أجل سفيان الكمالي أنه حدثه أنه رأى قبر النبي صلى الله عليه وسلم البعير وجهته وأشافي سے کوئی مصنف ہے کلام پولیس تو سے کہیے لگا اي مسئلہ سا مصنف ہاں وبه قال حدثنا بروة قال حدثنا علي بن مسلم لما سقط عليهم الحيض بزمان الوليد بزمانہ ولید بن عبد الملک کے حضور پاک کا کوٹا کے دربان و عائشہ ندی شروع کا بلا داغی کے نبی نے یہ کو بدل لهم قدم و قدم راہ جو قدم راہ شمارانا سے ندی سو کو یریدن فبدعوا وظنوا بلال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم يدون درسيله فما وجدوا احدا يعلم حتى قال عروة لا والله ما هي الا قدم ما هي الا قدم عمر ندخل بغفر مبارك كل عمر يجيله مذكر ويهام
وعن هشام بن ابي عائشه انها وصفت لنا ابن زبير تزكيني معه وتبيتني مع صاحبي من قيل وزكى به هذا تزكيه لكم خلق يا عائشه دون غره وكذا تدفن هذا شباب قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير بن حميد قال حدثنا حسين بن الرحمن عن عمرو بن ميمون الاودي قال رايت عمر بن الخطاب قال يا عبد الله بن عمر ان من ام المؤمنين عائشه فقل يقرا عمر الخطاب عليه السلام ثم سالها ذبنا عن اذبن مع صاحبه قال كنت اريده لنفسي فلاوزنه اليوم على نفسي فلما اقبل قال له ما لديك قال لنفسك يا اخي ما كان شيء اهم الي من ذلك الموضع واذا قلت فاحملوني ثم ثم قل يستاذن عمر بن الخطاب بين نفسي فاتبعوني والا فردوني الى مقابر المسلمين اني لا اعلم احدا حق بهذا الامر من هؤلاء النفر الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض فمن اتقاه بالي وهو الخليفه فسمى عثمان وعلي وعبد الله بن عوف وسعد بن ابي وقاص ورجع عليه شاك من الانصار فقال انظر يا من نصر الله عز وجل كان لك من الخطاب بلسان ثم استخلف ما رد فقال يا ليتني ابلاغي وذلك كفاف لا عليه ولا عبادي بالمهاجرين الاولين خيرا ان يعرف لهم حقهم وان يحفظ لهم حرمتهم ويوصيهم من الانصار خيرا الذين نبوه دار والايمان ان يقبل من محسنهم ويوفى المسيئين وأولئك بالله وذمة رسوله يوفى لهم بعهدهم وأن يقاتل من ورائهم وأن لا يكلفوا فوق بهم وهو ينهى من سب الأموات وبه قال حدثنا شعبة عن الأعمش مجاهد بن عائشة رضي الله تعالى عنها وقال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الأموات فإن محمد بن عمرو بن ابي علي شعبة رواه عبد الله بن عبد القدوس عن الأعمش ومحمد بن انس عن الأعمش باب ذكر شرار وفيه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا عن الأعمش قال حدثني عمرو بن عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال ابو لهب للنبي صلى الله عليه وسلم لما لقي سعيد ثم زبردست مثال القرآن ذكر dapat jadi lain mukadimi di kitab gambar kitab isyarat ada sekali halat si khatam si kitab khatimi tawal insan khatimi bas berumah